روژه مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دی لسبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین اما بعد. درنو ناظرینو یو ځل بیا ستاسو حضور کې حاضر یو د نوی پروګرام سره. د نن پروګرام موضوع د خپلوانو سره صله رحمي، د هغوی سره تعلق ساتل. اسلام موږ ته د دې په باره کې څه حکم کوي، او په اسلام کې د دې څه اهمیت دی، او چې څوک د صله رحمۍ خیال نه ساتي، صله رحمۍ قطع کوي، د خپلوانو سره تعلق نه ساتي، اسلام د هغې دپاره څه سزاګانې مقرر کړي دي. په دې موضوع باندې نن غږیږو. په سټوډیو کې راسره محترم میلمه مولانا حافظ فضل ربی صاحب هغوی موجود دي. د هغوی علمي او تحقیقي خبرې به په دې موضوع باندې اورو. شیخ صاحب تاسو ته هرکلی وایو پروګرام کې. جزاکم الله خیر. د مور او پلار حقوق په دې باندې مخکې موږ بحث کړو. د خپلوانو حقوق، صله رحمي، اسلام د صله رحمي په باره کې څه هدایت ورکوي؟ ناظرینو سره دې موضوع باندې خبرې وکړي. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، اما بعد، قاری صاحب محترم، صله رحمي او د خپلو خپلوانو خیال ساتل دا د اسلام ډیر بهترین خوی او خصلت دی، او قرآن کریم ځای په ځای باندې مسلمان ته د خپلوانو سره د احسان کولو امر کوي. الله تعالی د بنی اسرائیلو نه دا وعده اغستې وه چې تاسې به د الله عبادت کوئ، د مور و پلار سره به نیکی کوئ، و بذی القربه والیتامه والمساکین، د خپلو خپلوانو سره به احسان کوئ او نیکی به کوئ، د یتیمانو او د مسکینانو سره به نیکی کوئ. الله جل جلاله دا انسان داسې یو مخلوق پیدا کړی دی چې دا یو اجتماعي زندگی الله تعالی دی انسان ته ورکړی ده. دی په یو کور کې پیدا شوی، د یو مور و پلار نه پیدا شوی، د یو خپلو خپلوانو سره د ده یو ربط دی، یو تعلق دی. د دغه تعلق ساتلو ته، د دې لحاظ کولو ته، دې ته صله رحمي وایي، او د دغه تعلق قطع کولو ته قطع د صله رحمي وایي. صله رحمي یو بهترین عمل دی، صالح عمل، او قطع د صله رحمۍ دا یو بدترین خوی او خصلت دی. الله تعالی د بدکارو خلکو په باره کې راوړي، والذین ینقضون عهد الله من بعد میثاقه ویقطعون ما امر الله به ان یوصل، دی هغه څه پرې کوي چې الله تعالی د هغې د وصل او د یو ځای کېدلو امر کړی دی. ګورئ، نبی صلی الله علیه وسلم چې زموږ د پاره د هغه زندگی دا د اقتدا ډیره ښایسته نمونه ده. نبی علیه الصلاة والسلام د خپلوانو ډیر خیال ساته، د خپلې هغه خپلوۍ چې هغه به ډیره لرې وه، خو نبی علیه الصلاة والسلام به د هغې لحاظ ساته، او چې به خبر شو پی د هغې باندې به پوره اهتمام کوه. نبی علیه الصلاة والسلام د مکې د خلکو سره خپلوانې وي، د عقیدې په بنا باندې د هغوی سره خلاف راغی، او هغوی دا نبی علیه الصلاة والسلام د خپل کور نه وویسته، د ده د شهید کولو، د ده د وجلو، د ده د ملګرو د پازابولو، د هر قسمه ضرر رسولو کوشش یې وکړ. او بیا په دې د مکې په خلکو کې بعضې خلک داسې و چې هغوی نو ډېر په دې دښمنیو کې مخکې لاړ، سره دې دنه چې د نبی علیه الصلاة والسلام ډېر نږدې خپلوان پکې و.
لیکن کله چې نبی علیہ الصلات والسلام په دې باندې غالب شو او الله تعالی نبی علیہ الصلات والسلام ته فتح ورکړه، غلبه ورکړه، نو نبی علیہ السلام د هغې سره څه رقم تعامل وکړه؟ د دې خپلوۍ په وجه باندې، د مکې د فتح په موقع باندې نبی علیہ الصلات والسلام د مکې د کعبې په خوا کې ولاړ دی، او دا ټول غټ غټ دشمنان د نبی علیہ الصلات والسلام په دغه مجلس کې حاضر دي. نبی علیہ السلام ورته وایي چې زه به ستاسو سره څه کوم، ستاسو څه خیال دی؟ هغې ټولو چې د نبی علیہ السلام اخلاق ورته معلوم و ویل اخ کریم وابن اخ کریم، ته زمونږ یو عزتمن ورور یې او زمونږ د یو عزتمن او د کریم ورور زوی. نبی علیہ الصلات والسلام ورته ویل اذهبوا فانتم الطلاق، ټول یې معاف کړه. بلکہ ابو سفیان ابن الحارث چې دا د نبی علیہ الصلات والسلام په دشمنۍ کې ډېر زیات مخکې تلو، او د دې خپلې دشمنۍ په وجه باندې، د دې خپلو هغه اعمال او د کارکردګۍ په وجه باندې چې د نبی علیہ السلام په مقابله کې کړی و، خپل ځان ته دا اجازت نه ورکاو چې دا د نبی علیہ الصلات والسلام مخې ته ورشي، دا جرأت یې نه کاو. پوهېده چې د نبی علیہ السلام حق دا دی چې دا دې په ما باندې هغه د ټولو نه سخترین عذاب تطبیق کړي. د نبی علیہ السلام د تره زوی و، د نبی علیہ السلام د تره زوی و، او داسې دشمني ورسره کړې وه چې هغه نو ډېر د تحمل نه لري، د تحمل نه لري. کله چې نبی علیہ السلام مکې ته داخلیږي نو دا خپل بچي او خپل ماشومان او هر څه راغستي دي او روان دی د مکې نه تښتي صحرا ته، یو نامعلوم طرف ته. علی رضی الله عنه ولم خله ورځي، تپوس کوي چرته روان یې؟ ویل بس روان یم د مکې نه. کوم ځای ته ځې؟ صحرا ته ځم. پرېږده چې دا بچی مې په صحرا کې د دې نه مخکې مړ شي چې دلته راله محمد مړ کړي او مام مړ کړي. یعنی هغه د دې خپلو اعمالو په دې خپله آینه کې خپل ځان لیده. علی رضی الله عنه ورته ویل چې نه، ته واپس شه او نبی علیه الصلاة والسلام باندې په نبوت سلام وکړه، هر څه به ستا ختم شي، بالکل به په امن یې. ته هماغسې وکړه چې کله واپس شه راغی نبی علیه الصلاة والسلام ورسره ډېر مینه او محبت وکړه. نبی علیه السلام ته ویل تالله لقد آثرک الله علینا وان کنا لخاطئین، الله ته په موږ باندې غوره کړې، موږ ډېر خطا کار. نبی علیہ السلام لا تسریب علیکم الیوم، نن در باندې هیڅ ملامتیا نشته، ټول یې معاف کړه د خپلوۍ په وجه. د حنین د غزا په تعقیب باندې چې کله نبی علیہ السلام ناست دی او په زرهاو لښکر دی او په لکهاو قیمتي مالونه هغه د غنیمت راټول شوي دی او پراته دی، نبی علیہ السلام یې تقسیمه، یو اضطراری حالت دغلته قائم دی. په دې کې یوه د پاخه عمر زنانه را روانه ده، د دې کافرو د طرف نه راله، وایي چې دا زه نبی علیه السلام خواله ځم. ویل چې ته څوک یې؟ ویل چې زه د نبی علیه السلام خور یمه. څنګه خور یې ته؟ د نبی علیه السلام خور خو موږ داسې څوک دلته نه ده معلومه موږ ته چې داسې یو خور دي. ویل زما نوم شیما بنت الحارث دی، زه د نبی علیه السلام هغه خور یمه، څلوېښت کاله پخوا، پنځه څلوېښت کاله، نهه څلوېښت کاله پخوا، اته څلوېښت کاله پخوا، ما او نبی علیه السلام په یوه سینه باندې تیر اودلی دی. د حلیمې سعدیې لور یمه زه، هغه زما رضایي ورور دی. نبی علیه السلام ته چې کله احوال ورسېد ویل چې دغسې زنانه ده. نبی علیه السلام راپاڅېد او ورمخکې شو، د خپله خور له غاړۍ ورکړه او ډېر اکرام او عزت یې ولا وکړه او په ډېر عزت باندې یې راوستله، کینه ولا نبی علیه السلام پې په خپل څادر باندې سوری وکړو. د یو لرې خپلوۍ په وجه باندې چې اته څلوېښت کاله نبی علیه السلام د سره لیدلی نه ده،
په رضاعي چې یو ځل یې د هغې د مور تیار اودلی دی نبی علیه الصلات وسلام څومره اعزاز یې کوي. او د سیرت کتابونه لیکي چې کله بیا هغه تلل نو ورته یې وویلې چې خوښه دی که ته زیه وکړه پاتې کیږې زموږ سره. د یو خپلې خور په د نسبي خور په شکل باندې نبی علیه السلام د هغې سره تعامل وکړ. سل اوخان ولا هدیه کې ورکړه. سل اوخان د یو انسان د دیت په اندازه باندې د غټه سرمایه نبی علیه السلام یعنی دا د خپلوۍ لحاظ و چې نبی علیه الصلات وسلام کاوه. د دې وجې نه اسلام موږ ته د خپلوانو د لحاظ ساتلو درس راکوي، د خپلوانو د ضرورتونو رفع کولو. که الله تا ته مال درکړی د هغې سره مالي مدد کول، که الله تا ته نور استعداد درکړی اقلم د هغې سره په کولا او تندي باندې میلاوېدل، د هغې د بیمار تپوس کول، د هغې د مشکل په وخت کې هغې ته ورتلل یو تسلي ورکول، وخت په وخت باندې تپوس کول د هغې، او د هغې د بچو د تربیت په خاطر باندې یو خیرخواهي د هغې سره کول د خپلوانو حق دی. د دې وجې نه هغه مسلمانان چې هغوی د خپلوۍ لحاظ ساتي الله جل جلاله د هغوی په زندګۍ کې ډېر لوی برکات اچوي، او هغه انسانان چې هغوی د خپلوۍ لحاظ نه ساتي د دې هغه منفي اثرات د دې په زندګۍ باندې راځي. جزاک الله خیر. الله تعالی دې تاسو لاجه درکړي. ډېر ښایسته خبرې مو کړې. ناظرینو وړه شانته وقفه اخلو، بېرته راځو ستاسو حضور ته. شام مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک شام مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین و موضوع منگا پدی باندې روانه ده چې د خپلوانو سره سره رحمی پالل. اسلام څومره زور پدی باندې ورکړی ده چې سره رحمی د هغې خیال ساتل. یو روایت راځي و چې کله الله تعالی دا سره رحمی پیدا کړه نو دې په دې عرش پسې خپل دا ځان ونښلو د الله سبحانه وتعالی په عرش پسې، او الله تعالی ته شکایت وکړو چې یا الله ته خو ما دنیا ته لیږې خو مال به ته څه راکې. نو الله سبحانه وتعالی ورته وفرمایل چې کوم انسان چې هغه تا د ځان سره یو ځای کوي تا پالي هغه انسان به زه د ځان سره یو ځای کوم، هغه له به زه جنت ورکم، او چې کوم سړی تا د ځان نه لرې کوي هغه سره به زه د ځان نه لرې کوم. دومره عظیم عمل دی صله رحمی پالل. الله تعالی دې په ټولو کې دغه پیدا کړي. د صله رحمۍ په وجه باندې د انسان په زندګۍ کې څه اثر راځي، کم برکات د انسان په زندګۍ کې راځي، په دې باندې محترم شیخ صاحب نه اورو. جزاکم الله خیرا. اصلا لکه څنګه چې تاسې د حدیث پیش کړ قاری صاحب، صله رحمی دا د الله تعالی په حضور کې سوال کوي، من وصلنی وصله الله ومن قطعنی قطعه الله. چا چې د صله رحمۍ وصل وکړه او وې پالله، الله دې د کارونه وصل کړي، پالنه دې وکړي، او چا چې دا قطع کړه الله دې قطع کړي، او دا عملا په دې زندګۍ کې تطبیق شوي دي. دا چې مشهور حدیث دی د نبی علیه الصلاة والسلام، من سره ان یبسط له فی رزقه وینسأ له فی اثره فلیصل رحمه. د چا چې دا خوښه یو په دې باندې خوشحالیږي چې د ده رزق دې کولاوي، پراخه رزق ورته میلاو شي، او د ده عمر زیات شي، او ذکر خیر پاتې شي په خلکو کې، فلیصل رحمه، نو دې د خپلې صله رحمۍ پالنه وکړي. صبر عظیم فیدی خپلوي دې وصل کړي. د دې وجه نه قاري صاحب تاسې به دا په عملي زندګۍ کې وی نه لیدلی به مې، چې هغه څوک چې د خپلوانو سره ښېګړه کوي، د خپلوانو لحاظ ساتي،
دا غی په مشکلات او غی تر رسیدګی کوي، دا غی په غم خادی کې دا غی سره شریکیږي، وخت نا وخت ته پوس کوي. نو د دې انسان محبت د هر خپلوان په زړه کې الله تعالی اچي، هر خپلوان د سره مینه کوي، د سره محبت کوي. دا هغه اولنی بشایر دی د مؤمن دپاره. او کوم انسان چې فقط په خپل ځان باندې راټولي، د خپلوانو د خپلوۍ کوم لحاظ نه ساتي، د هغوی سره د راشه درشه دپاره، نو د ده نه هغه خپلوان هم په نفرت کی په دې دنیا کې. دا د دنیا یو عقاب او عذاب د ده دپاره شو. او د دې خپلوۍ په وجه باندې الله جل جلاله د انسان عمر هم زیاتوي، برکات پکې اچوي، او د انسان رزق هم پراخوي، او حتی په دې علاقه کې د هغې په وجه باندې الله آبادي راولي. دوه اعمال دي په حدیث پاک کې د دې ذکر راغلی دی چې د دې دوو شیونو په وجه باندې په علاقه کې آبادي راځي، خوشحالي راځي. حسن الخلق وصلة الرحم تعمران الديار وتزيدان في الأعمار. خيستا أخلاق دخلق سرا أو سل رحمي بالل دا خبلو خبلوان سرا دا كورونا أبادي أو فعمرونو كي زيادة تراولي. كورونا أبادي د ورونو په منځ کې اتفاق د دې په وجه باندې پیدا کیږي، د مور و پلار او د بچو په منځ کې مینه او محبت د دې په وجه باندې مضبوطیږي، د نورو خپلوانو په منځ کې د یو بل سره راشه درشه او د یو بل سره په مشکلاتو کې ودرېدل او هغه اجتماعي زندگی دا په دې باندې ښایسته کیږي. خو کله چې د صله رحمۍ لحاظ ونه ساتلی شي، د دې په وجه باندې مختلفې پریشانیانې په زندګۍ کې راځي، د دې په وجه باندې جنگ جګړې پیښیږي د مسلمانانو په منځ کې، د خپلوانو په منځ کې د یو بل نه نفرت او لریواله د دې په وجه باندې راځي، د یو بل سره په مشکلاتو کې نه ودرېدل او ځانځاني، یعنی دا یو لوی مرض دی چې د دې نه باید انسان دې ته متوجه اوسیږي. د خپلوۍ په وجه باندې د انسان نسلونه صالحه کیږي، د انسان د بچو سربیت تربیت په دې باندې ښه کیږي، او د انسان په معاشره کې د دې په وجه باندې مختلف قسم سره خوشحالۍ الله تعالی دوی ته نصیب کوي. په همدې وجه باندې نبی علیه الصلاۃ والسلام د صله رحمۍ په باره کې مسلمانانو ته ډېر لوی تاکید کړی دی چې تاسې د صله رحمۍ پالنه کوئ، بیا خاصتا دا ورځې شپې. دا داسې وخت دی چې مسلمان باید په دې وخت کې خامخا د خپلو خپلوانو تپوس وکړي، د هغوی د ضرورتونو په باره کې، د هغوی د مشکلاتو په باره کې، د هغوی د پریشانیانو په باره کې. د رمضان میاشت تیرېدو باندې ده، په ختمېدو باندې ده، همدغه اعمال دي، همدغه کارونه دي چې د دې په وجه باندې د انسان په دې روژه کې او د انسان په دې عبادت کې یو روح او قوت پیدا کیږي، او هغه هدف ته په انسان رسیږي چې هغه د دې روژې او د دې عبادت د ټولو نه لوړ هدف ته چې هغه تقوا ده، پرهیزګاري ده. پکار دا چې په دې وختونو کې خصوصا په دې باندې انسان اهتمام وکړي او دې ته توجه ورکړي. جزاکم الله خیر، ډېرې ښایسته خبرې مو کړې، ډېرې د فائدې او علمي خبرې وې. بارک الله فیک. الله تعالی موږ له پیدا عمل کولو د فقره کې درنو کتونکو لکه څنګه چې تاسو واورېده، صله رحمي اسلام ډېر زیات زور په دې خبره باندې ورکړی دی. خو یوه خبره زه په دې خبرو کې لږه زیاتومه، زموږ په معاشره کې عام تعامل زمونږ داسې دی چې کوم خپلوان زمونږ سره تعلق ساتي نو موږ هم د هغوی سره تعلق ساتو، خو که بیا چېرته موږ ته معمولي غوندې کې نقصان د هغوی د طرف نه راورسیږي، یا کوم یو خپلوان زمونږ تپوس نه کوي، نو موږ دا خبره کوو چې یاره بس هغه زما خیال نه ساتي، زما تپوس نه کوي، زه هم تپوس نه کوم. حالانکه نبی علیه السلام فرمایي چې صله رحمي دا نه ده چې هغه ستا سره تعلق ساتي نو ته مو سره تعلق ساتې، او چې هغه د سره نه ساتي نو ته مو سره نه ساتې. صله رحمي هغه ته ویل کېږي چې هغه ستا سره صله رحمي نه ساتي، هغه درسره تعلق نه ساتي، او ته ورځې او د هغه خپلوان تپوس کوي او د هغه سره خیر ښېګړه کوي، دقې ته صله رحمي ویل کېږي.
چاغم د سرخه کې ته مسرخه کې دا خو دغه د خو په بدله کې دغه سرخه کې چاغه د سرخه نه کې بلکې هغه ستا سره یا بد کې او ته دغه سرخه وکې نو الله تاسو سره رحمي وپاراله او چې کړه د سره رحمي وپاراله نو ته الله تعالی د ځان سره یوځای کې هغه درجه به تعالی الله تعالی په دنیا او په آخرت کې زر کې چې هغه بستا په خیال او په ګمان کې هم نه وي الله سبحانه وتعالی دې مونږه په دې خبرو باندې عمل کولو توفیق راکړي او الله تعالی دې په مونږ کې هغه جاهلی غیرت هغه د الله تعالی زمونږ لري کې په مونږ کې د الله تعالی یو اسلامي غیرت پیدا کړي چې مونږ په اسلام باندې خپل ځان قربان کړو خپل غیرت د مونږ خپل اسلامي وګرځو خپل جذبه د اسلامي وګرځو او چې کوم تعلیمات او کوم هدایت اسلام مونږ لراکي باید چې په هغه باندې مونږ عمل وکړو د پروګرام وخت پای ته رسیدلی د روان پروګرام پورې تاسو ټول په الله تعالی باندې سپارو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مبارک دی مسلمان دا رمضان مبارک سلوی احسان دل سبحان دا رمضان مبارک.